نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. زرمینه خوره څنګه په پټی کې ناسته یا صاحب ټولوي لکه چې د صابو پیره کوي ته د زړه شوای ک څنګه؟ سلام علیکم. وی راویه ګل خوری ته. علیکم السلام. هو مال ودریګه لک صاحب ټول کم پیره کوي ته به زړه شوي. ښه ډیر ښه کوي خوره. راځه کنه ته هم لک ټول کا ډیر تنګي صاحب دی بیا داسې پاسانه نشي پیدا کولی. اوس یو چیرته روانه یم، بیرته چې راستنه شوم بیا به یې ټول کم. چیرته ځې له خیره؟ خیرت خو به وي. د ولسوالۍ بازار ته ځم، یو څه سودا اخلم. ښه نو بیا ورځه چې درباندې ناوخته نسی. نه نه ناوخته کیږي. راځه که ته هم ځې چې دواړه یو ځای لاړې شو. زه د څه لپاره لاړه شم خوري؟ څه شی مې نه دي په کار. لوی واده دې په مخ کې دی، د قمبرګل واده ته همدا اوس شیان واخله چې بیا به هغه وخت لاله غانده وي. هی هی ربیع ګل خوري، څه درته ووایم، ما ډیر شوق درلود چې په خیر قمبرګل ته ښځه وکم او نګور کور ته راولم. خو څه؟ خو اوس د قمبرګل له واده نه د ببولالي کیسه جوړه شوې ده، بیخي لاره رانه ورکه ده چې له کومه یې پیل کم. ولې څه شوي دي؟ ته خو پوهېږې چې سرور خان ډیر پیسه دار او شتمن سړی دی. هغه وایي چې د واده هر څه دې زما په خوښه وشي، څه چې موږ اخلو تاسې هم باید همغسې واخلئ. ځینې کسان په خپلوی او خیخی کې همداسې تله په لاس ګرځي، قیمتي شیان به درنه غواړي. هو وایي هر څومره قیمتي جامې چې ما واخیستې تاسو هم همې دې ته واخلئ. که ما د سرو زرو ګوته واخیسته تاسو هم واخلئ. ته ووایه خورې، موږ کله دومره پیسې لرو چې دا هر څه واخلو؟ وایي که ما وپوښتې ته به وتښتې. ارمان چې له کوژدې د مخکې زه پوښتلی وای، موږ یې هم خیخان یو، دا د اوسپنو نینې موږ ډېرې ورسره ژوولي دي. زه څه پوهېدم خورې، اوس خو دا کار شوی، مجبوره چې هر څه هغه ووایي موږ هم همغسې وکړو، بله چاره نشته. ښه نو اوس یې ورسره ګاله، ما خو د همدغه لپاره خپله لمسته عاقله ورنه کړه. خدای د باقي درته خیر کړي چې په کوم جنجال ورسره وانه وړي.